الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سلسلة الفقه الجهادي د درسونو په لړۍ کې نن زموږ درس د دیموکراسي، جمهوریت او د دې حقیقت معلومول چې آیا د څه شی دی. لکه څنګه چې نن سبا په ډېر شور او زور سره د ډېرو خلکو له خولې نه یو بېدینه کلمه راوځي او په ډېر فخر او تکبر سره په مرکو، مجلسونو، اخبارونو، کتابونو کې خلکو ته نشر کوي. دا هغه کسان دي دوستانو چې د اسلام مقدس دین نه منحرف دي، هغې نه اعراض کوونکي دي، او د امریکا او د یهودو نصاراو او د صلیبي محاربو کفارو د کلچر او سیاست څخه متاثره دي. بلکې ځینې پکې لا بیا داسې کسان هم شته چې کلمه هغوی ته د اسلامي فکر او یا بلنې دعوت ورته وشي چې ته ورته دعوت وکړې د کلمې، یا د هغوی غلط حرکات او دارنګې د هغوی دغه عمل ورته په ګوته کې چې ګوره دا کفر دی، نو فوراً څه وایي دا خو دیموکراسي ده، ته خبر نه یې. حال دیموکراسي از شما خبر ندارید. حال دا چې دوی د دې کلمې په معنا او حقیقت نه پوهېږي چې دیموکراسي څومره نجسه او دارنګې ترخه کلمه ده چې دا د شیطان په حرکت سره ویل کېږي. شیطان خلکو ته دا حرکت ورکړی، او ځینې لا پکې بیا داسې ګمراهان هم شته چې د خپلو هدفونو، خواهشاتو د پوره کولو لپاره دا کلمه استعمالوي. ځکه چې زنا کوي وایي لکه دیموکراسي ده، اخلاق کوي وایي دا دیموکراسي ده، دا یې وسیله ګرځوي. او اوسني وخت کې لا بیا بعضې مرتد دا خبره هم کوي چې کسی که دموکراسی را قبول ندارد جایش در افغانستان نیست. بعضې لا پکې بیا داسې هم وایي څه وکړو، حالات خراب دي، شرایط داسې راغلل، چاره نشته، سازش پکار دی، دا دیموکراسي ده. خو په مختصرو الفاظو کې به وروسته موږ د دیموکراسۍ د کفر دارنګې د جمهوریت او د دیموکراسۍ د کفر تقریبا 50 دلایل ذکر کړو. خو مختصرا دیموکراسي د اسلام سره لاندې فرق لري. اول دیموکراسي نظام د انسان په لاس جوړ شوی نظام دی، او اسلامی نظام د الله د طرف نه نظام دی. نو د اسلامی نظام سره ځکه ډیر فرق لري. دویم دیموکراسي د الله د قانون نه سره اړونه ده او د کفر د نظام نه دي. دریم دیموکراسي او جمهوریت کې د الله تعالی بندګي نه کولی، د هغه امر نهي هغې ته غاړه نه ایښودلي، هغه نه مني، ځکه وایي دا جمهوریت دی، دیموکراسي ده. بل دیموکراسي کې د الله په شعایرو باندې، د الله په حدودو باندې استهزاء کېږي، د ازادۍ په نوم باندې ګیره نه پرېږدم ولې دیموکراسي د جمهوریت دی. من نه کوم ځکه دیموکراسي د ازادي ده. پنځم نمبر کې دیموکراسي کې حدود، قصاص، تعزیرات نافذولو ته ظلم ویل کېږي. لکه دا خبره د نن وخت دیموکراسان او جمهوریت والاو ټول د خولې نه راوځي. شپږم نمبر کې دیموکراسي کې د مونځ په کولو باندې کومه پابندي هم نه وي، خو برعکس د فحشا د مجلسونو بازار بیا ګرم وي. اووم نمبر کې دیموکراسي کې روژه خوړل د هر چا خپل شخصي فیصله ده، که خوري او که نیسي. لکه که څه درته وویل فوراً ته وایي دا جمهوریت دی، دیموکراسي ده. اتم دیموکراسي کې زکات ورکول نقصان او تاوان ګڼي، ځکه دا خلک ضرور دا خبره کوي چې کار یې نه دی کړی، ټوله پیسې ورکوي، نقصان دی که نه. نهم نمبر کې دیموکراسي کې حج ته تل داسې ستوماني ګڼي چې ګوره ځان ولې ستړی کړې، پیسې لري هلته به څه شی وکړي، او بیا خندا کول پکې موجود هم وي، خندا پکې کېږي.
لسم نمبر کې دیموکراسي کې د هر چا حقوق پیمالیږي. د ښځې حق پکې نشته، د نر پکې نشته. هغه دوی د خولې بیانات دي، داسې شور او غوغا جوړه کړله چې هله د ښځې حقوق پیمال شو. په اسلام کې د ښځې حق نشته، دا دی وغه دی. دوی د ښځې حق دا وایي چې یاره ورتګ ته وباسه او لوپټاو د سر نه وتړو، بازار کې بربنډه ګرځي، بس دی د دې حق دی. د دیموکراسۍ کې د ښځې 11 نمبر کې دیموکراسۍ کې کفر، شرک، بدعت، طلاق راوړل دي چې څوک څه کوي خوښ یې هغه دې کوي. ولې جمهوریت دی، دیموکراسي ده. 12 نمبر کې دیموکراسۍ کې دین د سیاست نه جدا کیږي، حالانکه دین په خپل سیاست دی. دا غلطه خبره ده چې سیاست جدا دی او دین جدا دی. خو دا سیاست نه لکه دا د اوسني سیاست مداران دا کافر دي، دا مرتد دي، کفر کوي په نوم د سیاست. بلکې اسلام خپل سیاسي دین دی، خو دا سیاست نه لکه د دې خلکو په نظریه باندې. 14 نمبر کې دیموکراسي کې د جهاد فی سبیل الله نه بالکل انکار دی، ځکه چې مرتد ته اجازه ده چې ارتداد وکړي، کافر ته اجازه ده خپل کفر وکړي، دا ته اجازه شته چې په قرآن پورې استهزاء وکړي، دین پورې استهزاء وکړي. نو که تو سره جهاد کې فوراً دا تا ته وایي چې ولې جمهوریت نه دی، دیموکراسي نه ده، لہذا جهاد بالکل پکې ختمیږي. 15 نمبر کې دیموکراسي کې مدرسې چلولو ته ضرور دی، د شهادتګردي وي. خو بل طرف ته د کفر مراکز د یهودیت نصرانیت د پرچار دپاره، د هغوی د نشر اشاعت دپاره لوی مراکز چې هغه مکتبونه دي، سکولونه، کالجونه، هغې ته به یې ډېره توجه ورکوي. خو مدرسې ته د دهشتګردي وي او یا د دهشتګردۍ مرکز دی. 14 نمبر کې دوستانو دیموکراسۍ کې د سړي او ښځې حقوق برابر دي، دوی وی برابر دي. خو لیکن افسوس دا دی، موږ دا خبره کوو چې اسلام خو ښځې ته دومره حقوق ورکړي، هغومره سړي ته نه دي ورکړي. ښځې ته یې ویلې چې په کور کې کښېنه، سړی به یې له راوړي او خورې به. په دیموکراسۍ کې بازار ته وباسي، خپل دفتر له به ځي، پیسه به ګټي، خپله به یې خوري. اوس دا د ښځې حق شو که نه؟ دا د ښځې بېعزتي شو. 19 نمبر کې دیموکراسۍ کې په ګناهونو باندې جرأت کول شجاعت او پهلواني ګڼل کېږي. څوک چې یو کار کوي لکه وایي دا ډېر بهادر سړی دی، فلانی قتل کوي، فلانی زنا کوي، حالانکه اسلام بیا د دې مخنیوی کوي. نو دومره فرق دی. 18 نمبر کې دیموکراسۍ کې څوک چې جهاد کوي، مجاهدین او طالبان، دا هغې ته سپکه سترګه ګوري، څوک ورته دهشتګر وایي، څوک ورته څه وایي، څوک ورته څه وایي، حالانکه د اسلام په نسب باندې او دارنګه د قرآن او حدیث په نسب باندې هغه د ټولو خلکو نه غوره خلک دي، ځکه د دین د سرلوړۍ دپاره ځان قربانوي، د اله د کلمت الله دپاره د خپل مقدس نفسونه قربانوي. خو لیکن برعکس ته په دې دیموکراسۍ او جمهوریت کې تنګ نظري خلک وایي. 19 نمبر کې دیموکراسۍ کې فحاشۍ او عریانۍ په دې باندې افتخار کوي چې ته ښه ډم دې وګوره، فلانی زبردست ډم دی. ثقافت ته وایي دوی څه شی کوي؟ خدمت کوي. هلکه ثقافت ډمګري ده. 20 نمبر کې دیموکراسۍ کې حیا، عفت، عزت او دارنګې د خلکو عزت اخیستل، ابرو اخیستل په دیموکراسۍ او جمهوریت کې کېږي. ځکه چا سره زنا وکړه په خپله خوښه، بلکې په زور یې وکړه، ته چې لاړ شي ویل که خیر دی، د دوی خوښه او دا خو پروا نه کوي، دیموکراسي د جمهوریت دی. نو زه پردی عزت دې ولوټه او بیا وایي چې دیموکراسي دی یا جمهوریت دی، دومره فایده پکې ده نو. لیکن اسلام کې بیا دا چېرته دی؟ اسلام کې د چا عزت او د چا حیا، د چا ابرو دې ولوټله، تا ته به سزا درکولی کېږي. 21 نمبر کې دیموکراسۍ کې رشوت ته شیرینه وایي، بخشش ورته وایي. رشوت واخلې وایي خیر دیموکراسي ته شیرینه را راکړه. پاکستان مرتدینو ته بیا چای پاڼې وایي دغه پولیس. 22 نمبر کې دیموکراسۍ کې غلا، غصب، زور زیاتی او دارنګې دا ښه په جوش خروش سره روان وي. تاسو وګورئ نن په دې ټول ملکونو باندې دیموکراسي او جمهوریت په نوم باندې چې کوم حکومتونه په دې باندې نافذ دي،
څومره غلاګانې پکې کېږي، څومره مالونه پکې غصب کېږي، څومره زیاتې کېږي. حالانکه که اسلام کې د غلا وکړه، اسلامي حکومت نو اسلام د لاس پرې کوي، زور زیاتې چا سره وکړه د هغې بدله به وویني. لیکن دا بیا په جمهوریت دیموکراسۍ کې نشته. د رښتم نمبر کې دیموکراسۍ کې ګډا کول، سندرې، کنجرتوب، نڅا، دې ته د روح تازه کول وایي. حالانکه دا د روح مړه کېدل دي. اسلام دا منې کړې ده، ومن الناس من یشتري لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله. اسلام کې دې ته دا یو داسې ګمراه کن شی دی چې خلک د الله د لارې نه بندوي، سرود او ګډا او نڅا، سندرې، ګانې بجانې وغیره. لیکن افسوس چې جمهوریت او دیموکراسۍ کې ته بیا د روح غذا وایي. څلېرویشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې د زنا مراکز جوړول دوی ته حاصل دی چې د زنا مراکز جوړ کړي، ځکه ازادي د جمهوریت دی. لیکن برعکس اسلام بیا د دې نه ډېره سخته منع کوي او بلکې زناکار ته سزا ورکوي. که چېرته واده والا نو هغه به رجم کېږي، که غیر واده والا هغه په درو والا کېږي. پنځه نمبر کې دوستانو دیموکراسۍ کې شراب، نشه کول او جمهوریت کې دا کارونه کول دی او طبیعت خوشحالول دي. او یار سړی خوښه د ازادي ده، خلکو باندې به ساحه نه راتنګې، تنګ نظري به نه کې. لیکن برعکس اسلام بیا زمونږ د عقل حفاظت هم کړی چې ګوره نشه یي شی مسکه، شراب مسکه، دارنګې چرس، سګرټ نسوار مه کوه، عقل به دې خراب شي. الله عقل درکړی دې دپاره چې ته پرې سوچ وکړې د الله په دې کائناتو کې، دا نه چې ته په نشه باندې خراب کړي. شپږویشتم نمبر کې دوستانو دیموکراسۍ کې زنا کول دا یو عادي کار دی د دوی په نسبت باندې، او چپ شپې بیا تا باندې هېڅ هم نشته، ځکه جمهوریت ته وایي، دیموکراسي ده که نه. دارنګه اوویشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې د خنزیر او مرداره غوښه خوړل، د هغې پخول روا دي. لکه چې دا چا خپله خوښه ده که نه، مرداره کوي که حلاله کوي. اتهویشتم نمبر کې ږیره خرل یا لنډول، دې ته پکې ډیسپلین وایي دوی. د دې وجې نه په دیموکراسۍ او جمهوریت کې ټول خلک نن وخت کې تاسو وګورئ ږیرې او بریتونه ټول خریلي، د یهودو نصارو شکلونه جوړ کړي، هغوی سره ځان مشابه کړي. نهویشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې د آینده نسل اخلاق خرابول یو لوی غرض دی د یهودو نصاراو د جمهوریت په نوم باندې، د ازادۍ په نوم باندې، چې زموږ او ستاسې دا ماشومان خراب کړي چې څه کوي هغه به کوي. حالانکه اسلام موږ ته دا حکم نه دی کړی. اسلام بلکې زموږ ماشومان، زموږ د زنانو، زموږ حتی زموږ د مالونو چې د حیواناتو حقوق هم اسلام هم بیان کړي دي، ځکه دې ماشومانو موږ باندې حقوق دي چې دا موږ دین ته راکاږو، دیني اخلاق ور یاد کړو. دېرشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې هغه ځوانان چې هغه مجاهدین دي او اسلامي جذبه پکې ده، هغه جیل ته لیږي د څه په نوم باندې؟ ویل که دا د ثقافت خلاف دی، د جمهوریت خلاف دی، د دیموکراسۍ خلاف دی، تنګ نظر دی. یو دېرشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې هغه غیرتمند خلک چې هغه د الله د دین دپاره سرونه ورکوي، لکه مخکې چې موږ ذکر کړو د کیوبا، دارنګې د اسلام برباد یا د پېښور په جیلونو کې یا د پولي چرخي جیل ته لېږلی کېږي، ځکه چې دی مسلمان دی. ګناه یې صرف دا ده. دا د جمهوریت او دیموکراسۍ یو لوی فایده ده چې دې خلکو ته رسېږي او چغې وهي. د دېرشتم نمبر کې دیموکراسۍ کې دوستانو دارنګ جمهوریت کې لوی لوی شخصیت علما د هغې توهین پکې کېږي، ځکه چې دوی ورته په داسې سترګه ګوري چې ګوره دا د اسلام یو عالم دی، اسلام ته خدمت کوونکی دی، نو هسې نه چې جمهوریت باندې دی رد وکړي نو ځکه جیل ته رسوي. دیموکراسي دوستانو د کفارو، امریکا، یهودو، نصاراو، دارنګې د کمونستانو دا یو نن سبا د دوی دین دی چې څوک په دې کې ګویا کې د دوی دا دین قبول کړو. دارنګې بل په دیموکراسۍ او جمهوریت کې انسان د حیا او عزت او وقار نه خلاصیږي، ځکه ښځه به یو ځای سره ناست دی، پردۍ ښځه به نن سبا تاسې وګورئ په دې افیمونو کې، په دې بازارونو کې. دا تحفه موږ ته جمهوریت او دیموکراسۍ راوړه که نه، چې د ښځو نه لوپټې ښکته کړي، زوړکي دې ښکته کړو. بل دیموکراسۍ کې اوس د غټو غټو کفارو
اوباما او د نورو مرتدو او دارنګې د نورو غربي کفارو او شرقي کفارو چې کله د جمهوریت دیموکراسي ومنه دوی خوشحالېږي، دا لوی لوی کافر خوشحالېږي. دارنګې دیموکراسي کې د جال شیطان تابعداري کول دي، دا د شیطان لاره. بل دوستانو په جمهوریت او دیموکراسي کې الهي عذاب ته دعوت کول دي، چې بس الهي عذاب دعوت کې چې جمهوریت او دیموکراسي مني. بل دیموکراسي کې الله رب العالمین ناراضه کول دي، الله خفه کیږي په دې باندې. نو دوستانو دا څه مختصرا د دیموکراسي او د اسلام په منځ کې فرق. دیموکراسي په اصل کې دا د یونان د فلسفو یو وضع شوی کلمه ده. دا کلمه په اصل کې لاتینی کلمه ده، دوه جزء لري، یوی دیموس ده، دا په معنا د ولس او وګړو سره، بل شقی کراتوس معنی فیصله او قدرت ده. نو ترکیبی معنی چې دواړه موږ یو ځای کو، د دې دا معنی ده چې دیموکراسي معنی د ولس او وګړو فیصلو منلو ته وایي. بس د ولس فیصله چې دی ومنله، ولس کوم فیصله کوي اگر که کافر مرتدین هم وي بس صحیح ده. نو د ولس او وګړو فیصلو خواهشاتو پوره کولو ته دیموکراسي وایي. دارنګې دې نه مخکې چې موږ د دې دلایل ذکر کړو چې دا نظام د کفر د دیموکراسي او جمهوریت، نو دې نه مخکې دا یادول پکار دي چې دیموکراسي په درې اساسي ټکو ولاړ نظام دی. اول دا چې ولس او وګړي، دویم قانون، حاکم او محکوم د قانون په وړاندې یو شی، دریم عام ازادي او حقوق چې ورته وایي. مطلب دا دی چې د الله او د دین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شریعت پکې هیڅ حصه نه وي. فیصلې به ولس او وګړي کوي، قانون د دغه کافرو چې هغوی جوړ کړی هغه به حاکم وي، او دریم کې عام ازادي وي. نو آیا دا درې خبرې دوستانو خپله کفر نه دی؟ که موږ دې خبرو ته متوجه شو، مخکې دی نه چې موږ د دې دیموکراسۍ او د جمهوریت د کفر دلایل ذکر کو، نو اول د آیات ساتل پکار دوستانو. هغه څوک چې په افغانستان، پاکستان او نورو ملکونو کې د دیموکراسۍ یا د جمهوریت د حاکمیت دپاره کوشش کوي، دې ته طاغوت ویلی کېږي. په هر مسلمان باندې فرض چې د دې د قبلولو نه انکار وکړي او د دغه نظامونو د بربادۍ دپاره، د هغې د ختمولو دپاره په درې قسمه جهاد باندې لاس پورې کړي. په ژبه باندې به هم رد کړي، په لاس باندې به هم انکار کوي چې جهاد به ورسره کوي، او په زړه کې به د دې جمهوریت او د دیموکراسۍ د کفر عقیده لري. خو افسوس چې زه حیران یم چې افغانستان یو اسلامي ملک و او په دې کې ولې داسې بېدینه خلک پیدا شو. خو الله سبحانه وتعالی لکه فرمایي انما استزلهم الشیطان ببعد ما کسبوا، دوی خو یې ولیدي دې شیطان په سبب د ځینو هغو ګناهونو چې کړي دوی. اوس دوی په ډاګه باندې دا خبره کوي چې موږ ډیموکراسان یو، کله وایي موږ جمهوریان یو، که په فخر سره په پاکستان کې هم دا خبره کېږي، په افغانستان کې هم کېږي. حالانکه په قانون د کفر باندې فیصلې کوي، ومن لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. چا چې په منځ الله باندې فیصله ونه کړه، الله فرمایي دوی کافر دي. نو لهذا دغه خلک د الله نه ویریږي، د الفاظ نه استعمالوي او د دې جمهوریت او د دیموکراسۍ خلاف دي وکړي، ورنه د ایمان نه پې خلاصېږي سړی چې جمهوریت یې ومنه. دوستانو لومړی دلیل دا چې دیموکراسي او جمهوریت کفر دی، او د دغه نظام لوازم لکه حزبونه، انتخابات، دا یو ځان ته نظام د جاهلیت دی چې د اسلام سره په هره توګه باندې بدل او مخالف نظام دی. هم د دې وجه نه د اسلام سره په هیڅ صورت او حالت کې دا نه یو ځای کېږي او نه ممکن دی. دا خو غلطه خبره چې دوی وایي اسلامي جمهوریه پاکستان او اسلامي جمهوریه افغانستان، دا چې دغه کفارو خبرې دي. ځکه چې اسلام نور دی، رڼا ده، جمهوریت او دیموکراسي ناول نه تر اخره پورې تیاره ده، چې دغه دواړو دوستانو په هیڅ صورت کې جمع ممکن نه ده. الله فرمایي وما یستوی الاعمى والبصیر ولا الظلمات ولا النور، یعنی برابر نه دي سره لون چې دا کافر دی او لیدونکي چې هغه مؤمن دی، او دارنګې برابر نه ده تیاره
چې هغه باطل او جمهوریت او کفر دی او نه رڼا چې هغه حق اسلام هدایت او دارنګې اسلامي نظام دی. دیموکراسي کوږوالی او ګمراهي ده. الله فرمایي قد تبین الرشد من الغی، په تحقیق سره ښکاره شوې ده سمه لاره د ایمان د ګمراه نه کفر څخه. اسلام د الله تعالی نازل کړی آسماني نظام دی. هر چې دیموکراسي او جمهوریت دی نو دا ځمکنی نظام دی، خلکو جوړ کړی نظام دی، د بشر جوړ کړی نظام دی. نو څنګه دا دواړه دوستانو سره یو ځای شي؟ او یا جمهوریت ګویا شي دا اسلام دی او یا دیموکراسي ته اسلام وي. نو د دې دواړو منځ کې دوستانو ډېر زیات فرق دی. دویم دلیل د دیموکراسي او جمهوریت په دې کې ګډون دا منل دا د یهودیانو نصرانیانو او د نورو کافرانو اطاعت دی. او الله سبحانه وتعالی مؤمنان د کافرانو له اطاعت څخه منع کړي او د هغوی په خلاف د جهاد حکم ورته کړی. الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو ان تطیعوا فریقا من الذین، که تاسو اطاعت وکړئ د یو ډلې د هغه کسانو چې اوتو الکتاب چې ورکړی شوی هغوی ته کتاب، یردوکم بعد ایمانکم کافرین، تاسو به واړئ د ایمان پسته د ایمان نه وروستو تاسو کافران به وګرځئ. دې آیت کې اوس الله وویل که تاسو دغه یهودو نصاراو د دې جمهوریت او د دیموکراسۍ تابعداري وکړئ نو تاسو به کافران کېږئ، ځکه تاسو هغوی دین ته وړئ. دې آیت نه صریح نه معلومه شو. بل ځای الله فرمایي فلا تطع الکافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا، یعنې مه کوه اطاعت د کافرانو بلکې مقابله کوه دوی سره په جهاد لوی سره. نو په دې جمهوریت او دارنګې په دیموکراسۍ کې د دې کافرو اطاعت دی. الله موږ ته حکم د جهاد کړی ته اطاعت کې. دا د دې آیات باندې دوستانو جمهوریت کفر دی. بل ځای کې الله فرمایي ولا تطع الکافرین والمنافقین ودع اذاهم وتوکل علی الله وکفی بالله وکیلا، یعنی مه منه حکم د کافرانو او منافقانو او پرېږده ضرر د دوی په انتقام اخیستلو کې او توکل وکړه په الله باندې او الله کافي دی ساتونکی او کار جوړونکی. په دې هکله په قرآن عظیم شان کې نور آیتونه هم ډېر شته دي. دریم دوستانو جمهوریت او دیموکراسي د الله د شریعت د منځه وړل دي. ځکه دیموکراسي د دین او ژوند ترمنځ فرق راولي او هغه داسې چې د الله شریعت د ژوندون د مخې نه ختموي چې په دې دنیا کې باید اسلام نه وي او د قانون جوړولو حق بشري ملتونو ته ورکوي. ځکه پارلمان به قانون جوړوي او دغه مرتدین به قانون جوړوي. دا د هغوی اساسي حق ګڼي دغه مرتدین، لکه چې د انتخاباتو د صندوقونو په کې ښودلو سره ښه ثابته ده چې بس هغوی کله صندوقونو کې رای واچوي او هغوی کوم یو منتخب شي مرتد، نو بیا حق د قانون جوړولو چاته ورکړي دغه یې سملو ته. هغوی چې کوم فرمایي وایي هلکه دا قانون دوی پاس کړی دی. نو دا لوی ارتداد دی دوستانو. څلورم دیموکراسي چې ده او جمهوریت دارنګې مرتدوالی کفر منافقت راولي. په دې کې منافقت شته، په دې کې کفر شته، ارتداد پکې شته. ځکه دې ټولو ته پکې ازادي ده. زندقتوب پکې شته دی، دغه لاره ورته پیدا کوي ځکه چې آزاد شو خو چې څه کوي هغه به کوي. ځکه دغه طاغوتي نظام په سوري کې د هر ملت مذهب او د هغوی مفکورې ته ازادوالی دی او ته زمینه برابروي چې په هغې سره د الله د دین څخه د وتلو او دارنګې د هغې نه د انحراف دعوت کوي باقاعده. دلیل ورته څه وایي دا جمهوریت دی، دا هر سړي خپله خوښه ده، هر سړي خپله رای ده، دا هر سړي خپله عقیده ده. نو چې کله داسې دعوت سړي ته کېدی شي نو خامخا د دین نه اوړي دوستانو. لیکن اسلام الحمدلله زموږ داسې دین دی چې په زرونو کلونو را په دې خوا هماغه یو دین دی چې هغه موږ ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړی دی. لیکن افسوس خبره چې اکثر خلک په دې باندې نه پوهېږي. لکه سادهګان دي ټولې جمهوریت او دیموکراسۍ ته د دین نه واړول. پنځم نمبر کې دیموکراسي د شراب او عریانۍ، ساز او سرود، فسق، زنا، ډمتوب، سینما او دارنګې د اباحت او نور الهي محرماتو سپکاوی دی. ځکه څوک شراب څکي، ودې څکي، عریاني فحاشي کوي، ودې کوي، په دې نوم باندې چې دیموکراسي ده که نه، او دا عین کفر دی. ځکه مؤمن ته هېڅ دا حق حاصل نه دی چې هغه آزاد اوسېږي. ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله ان يكون لهم الخيرة من امرهم.
الله فرمایي چې مؤمن ښځې مؤمن سړي ته هیڅ دا حق حاصل نه دی چې هغه د الله او د رسول د فیصلې نه بله فیصله غوره کړي. او چې اوس دا خبره چاته وکړي چې شراب مه څښه، هلکه دا فحاشي عریاني مه کوئ، ډمګري مه کوئ، سینما ته مه ځه، دا کار حرام دی، دا مه کوه، فورا څه وي او پرېږده چې څه یې خوښه وي ودې کړي، چېرته چې یې خوښه وي پرېږده چې ځي. د دې شعار په حکم چې دیموکراسي د فردي ازادي ملاتړ کوي، بس دغه کارونه حلال ګڼي. نو دې کې د اسلام بیخکندی دی دوستانو، اسلام ختم شو. شپږم نمبر کې په دیموکراسي او جمهوریت کې د اسلامي امت ټوټه کېدل دي. ځکه چې کله جمهوریت او دیموکراسي دي ومنله نو دا ټول په احزاب باندې وویشل شو، هر چاته ازادي ورکړه شو، هر څوک لګیا دی حزب جوړوي. اوس وګوره افغانستان کې څومره حزبونه جوړ شو، په پاکستان کې څومره جوړ شو، هغې خو لا پخوا نه جوړ دي. حالانکه الله موږ ته امر کړی چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، تاسو د الله په رسۍ باندې منګول ولګوئ. الله یو، قرآن یو، رسول یو، او اسلامي دین زمونږ یو. نو دې احزاب او ډلو ته پکې بیا ساجت دي. همدا وجه چې جمهوریت او دیموکراسي چې کله ومنل شو نو دا ډلې جوړې شي، او دا په څه باندې وویشل؟ دا مسلمانان په ملتونو باندې وویشل. دا افغانستان شو، دا پاکستان شو، دا هندوستان شو، دا عربستان شو، دا یمن شو، دا مصر شو. دا دولتونه په اسلام کې نشته دوستانو، دا ډلې په اسلام کې نشته، دارنګې دا سرحدونه په اسلام کې نشته، تذکیرې په اسلام کې نشته، شناختی کارتونه په اسلام کې نشته، ویزې په اسلام کې نشته، بلکې دا ټول زموږ ملک دی. ځکه د الله شریعت چې په نافذ شي دا ټول یو حکم لري، هیڅ ملک د بل نه جدا کېدلو په شان نه دی. نه چاته دا حق حاصل دی چې دا تذکیره جوړه کړه، ته ولې تذکیره د څه نشته، څه لګرځې؟ نه، بس موږ سره یوه تذکیره شته چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا زموږ تذکیره ده چې مشرق ته ځو که مغرب ته ځو. لہذا دا ټول د جمهوریت او دغه دیموکراسۍ فساتونه دي چې په منځ کې جوړ کړو، په قومونو وویشلو، په ملتونو وویشلو، په هیوادونو وویشلو. او چې په یو ملک باندې دغه کافر حمله وکړي، په افغانستان باندې کړې ده، نو د پاکستان مرتد څه وایي؟ وایي زمونږ یې څه، دا خو د افغانستان خپل کار دی. دارنګې که په بل ملک باندې څوک کافر حمله وکړي نو فورا وایي چېرې دا خو زمونږ کار نه دی. دا د دې وجې نه یهودو نصاراو دا ملکونه ټوټه کړو د جمهوریت او د دیموکراسۍ په بانه باندې. نو دا یې غټ نقصان او غټ کفر نه دی. الله فرمایي ان هذه امتکم امة واحده وانا ربکم فاتقون، یعنې دغه ستاسې یو امت دی او زه ستاسې رب یم، الله وایي زما نه ویرېږئ. نو الله د دې قول نه مخالفت کول د جمهوریت او دیموکراسۍ په نوم باندې دا سوچه کفر دی. بل ځای الله فرمایي ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تاسو خپلو کې جګړې مه کوئ، هغه قوت به ختم شي او تاسو بې زړه شئ، بزدله کېږئ. نن مسلمان ولې بزدله دی؟ ځکه جمهوریت او دیموکراسي منلې ده. نو الله ته هغه رعب د ایمان او د اسلام ختم کړی دی. اووم نمبر کې دوستانو، د ملګرو ملتونو کې سړی داخلیږي یا د هغې عضویت حاصلوي، دا د اسلام نه خلاصېدل دي. ځکه هغې ته فیصلې وړل، نن ټول اسلامي ملکونه فیصلې اقوام متحده ته وړي چې څه تنازع راشي فورا هغې ته رجوع کړي. الله فرمایي فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم، ای پیغمبره قسم پر رب ستا باندې تر هغې پورې دا خلک ایمان والا نشي جوړېدی تر څو چې تا فیصله ونه ګرځئ. نو د الله نظام ته، د الله شریعت ته فیصلې نه وړي، دغه د کفر یو لوی مرکز چې هغه کله قبول کړي اقوام متحده کې داخل شي، او هغه کې هغه 15 دایمي ملکونه دي، او دغه نام نهاد اسلامي مرتدین چې ځان ته اسلامي ملکونه وایي، صرف د لاسونو پړقولو لپاره هلته کېنولي دي، او د ګډا دپاره چې لاسونه وپړقوي یا ورته وناڅي. نو هغې کې عضویت حاصلول دا هم لوی کفر دی دوستانو. تر څو چې جمهوریت دیموکراسي ونه مني، په هغې کې عضویت نشي اخیستلی. د اسلام نه د اخلاص کې هغوی سره بیا یو ځای شي. د طالبانو اسلامي امارت په اقوام متحده کې عضویت نه لره، نو په لای زره بمونو باندې ویشته او هغه ختم کړه. اتم نمبر کې شرعي احکامات معطل کیږي، دام کفر دی. شرعي حکم ختمه او دیموکراسي او جمهوریت کې دا ټول ختم دي، احکام پکې نه نافذېږي، احکام معطل کېدل دي. جهاد، امر بالمعروف، نهي عن المنکر، دارنګه د ارتداد او مرتدینو احکام، جزیه اخیستل، غلامان جوړول او داسې نور، دا ټول معطل دي. ځکه څنګه څوک غلام جوړ کړي؟ په خپله
ځان ته من وای ته څنګه وته غلام وي ځکه بوش او د یو غټ عالم په جمهوریت دیموکراسي کې یو حیثیت دی یو لوی مردار سپی کافر او د یو خو مسلمان حیثیت یو دی پکې نو څنګه به ته غلام جوړ کړې څنګه باغ ته دا کار مکو امر بالمعروف نشي کولای نهي عن المنکر نشي کولای جهاد ته دهشتګردي وي دا دیموکراسي فایده ده د جمهوریت فایده ده خو زمونږ دغه نام نهاد مسلمانان په اوس نه دي پوي نه هم نمبر کې دوستانو دیموکراسي ځکه کفر دی جمهوریت ځکه کفر دی چې د منافق او کافر صفت پکې کیږي تاسو نن وګورئ په دې پارلمانونو کې په دې اسمبلو کې په قومي او په صوبایي اسمبلو کې چې دغه مرتد منافقان ناست دي دې ته هیواد پال وي کله ته مخلص او ګټور خلک وي حالانکه دې ټول مرتد دي کافر دي نو دغه منافقانو چې ګیره برې تخریلي کلمه نه ورزي تاسو به د شیطان ملک چې د پاکستان وزیر داخله دی بسم الله ته نه ورزي بسم الله ویل دا ویډیو به تاسو کتلی بل ځکه ته قلهو نه ورزي دغه مرتد دغه صفت اوس کیږي وي د دې سره معلومیږي دا چې د منافق او کافر صفت په یوځای کیږي دا کفر نه دی دغه مجلس کفر نه دی دغه قانون به د کفر نه لسم نمبر کې دوستانو په جمهوریت او دیموکراسي کې په اکثریت باندې فیصله کیږي په هغه باندې اعتماد وي اگر که کافر او مرتدین وي نو دا دیموکراسي او انتخابات د شرعي ضوابطو په نظر کې نیولو نه پرته ګڼه ګوڼه او اکثریت باندې اعتماد دوی کوي هغه شرعي ضوابط خو دوی د نظر نه غورځولي دي بلکې دوی اعتماد په اکثریت باندې دی او الله فرمایي وان تطيع اکثر من في الارض يضلوك عن سبيل الله ان يتبعون الا الظن وانهم الا يخرصون یعنی که ته تابعداري وکړې د زیاتو دا کسانو چې په ځمکه کې دي نو تا به واړئ د الله د لارې نه او دوی نه کوي هغه اطاعت او پیروي مګر د ګمان او نه دوی مګر دروغ تړي په الله باندې اوس دې آیت کې الله وایي چې اکثر چې کوم په ځمکه کې د اکثرو تابعداري وکړي نو د ګمراه کوي به د لارې نه به اړي د اسلام د لارې نه به اړي د شریع قانون نه به اړي نو جمهوریت هغه اساسي مرکز چې موږ ویلو محور یې چې شه د اکثریت دی لکه دوی په اکثرو فیصلې کوي ووټ چې چا ویلو بس هغه مشر دی الله فرمایي که د اکثرو دوی منله نو کافر کیږي د الله د لارې نه د ګمراه کوي بل ځکه الله فرمایي ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلک نه پوهیږي او د وقلیل من عبادی الشکور الله فرمایي لږ دي د بندگانو زمانه شکر ایستونکي دا رنګ ښه خلک لږ وي اوس چې موږ دا خبرې چاته وکړو دا ټول خلک وایي کافر دي دا ټول خلک مرتد دي هلکه الله وایي چې ولکن اکثر الناس لا يعلمون واکثرهم کافرون واکثرهم مشرکون الله وایي اکثر مشرکان دي اکثر کافر دي وقلیل من عبادی الشکور ډېر لږ خلک الله فرمایي چې دا شکر گزار دي یو لسم دلیل د کفر د جمهوریت او دیموکراسي هغه دا چې د جاهلیت او اسلام برابرواله په دې کې راځي او د اسلام نه خلک غافل کوي ځکه د دیموکراسي خپلول اسلامی امت د جاهلیت او اسلام حق او باطل ترمنځ د مبارزې د طبیعت څخه غافل کوي او دا ذهنیت له برابر چې ګوره دواړه سره اوسېدلی شي حالانکه په هیڅ صورت سره جاهلیت او اسلام نه برابرېږي یو برابر نه دي کنه کفر دی او اسلام دی مسلمان دی او کافر دی دواړه په یو ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اوسېږي به هم نه مخکې دلایل موږ ذکر کړو ولا او برا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا هغه مؤمن نه دا مسلمان نه بیزار مچ دو کافر په منځ کې اوسېږي لیکن جمهوریت کې به دا شی نشته ګډه ژوندۍ چورته وي اوسېږي جمهوریت او دیموکراسي ده نو 12 نمبر کې دوستانو د جمهوریت د کفر او دارنګ دیموکراسي د کفر دلیل دا دی چې دا د رسول الله او د صحابه کرامو طریقه بدلوي دغه شرعي مسلک هغه صحیح عقیده هغه بنیاد ختمي دوستانو چې کوم رسول الله او صحابه کرامو مونږ ته راوړی دی د هغې بنیاد ختمي په امت کې بدعتونه خوري په خلکو کې دغه صحیح اسلامي عقیده هغه بالکل بنیاد د بیخ وباسي ځکه چې دغه عقیده روح او اصول څه شی دی هغه خلکو باندې اعتماد دی هغه کافر که مسلمان وي لیکن شریعت بيدا نه وي رسول الله بيدا نه وي صحابه کرام بيدا نه وي صحابه کرامو اعتماد په اسلامي قانون باندې او د الله په دین باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شریعت باندې لہذا د جمهوریت او دیموکراسي په منلو کې د رسول الله خلاف د صحابه کرامو خلاف کېدلی د 14 نمبر کې جمهوریت دا یو خبره چې د کفر د دام بسته هغه دا چې عالم او جاهل
مسلمان او کافر دا پکې یو شی دی، نارینه او ښځه هېڅ توپیر پکې نشته، دا ټول یو شی دی. اوس اوباما او یو غټ عالم زمونږ د اسلام دا یو شان دی، یو بوټی دی، دا څومره د کفر خبره ده. دارنګې ښځه او نر پکې یو شی دی. اوس ډمان دي، ډمان او ښه سړی پکې یو شی دی، او دا د قرآن او حدیث څومره خلاف خبرې دي. حالانکه دغه ډول مساوات د شریعت خلاف دی او اسلام هغې ته بد ویلي دی. الله فرمایي قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا سره برابر دي هغه کسان چې پوهېږي او د علم خاوندان دي او هغه کسان چې نه پوهېږي هغه جاهل خلک دی؟ دا دواړه سره نه برابرېږي که نه. لهذا عالم او غیر عالم نه برابرېږي، نر او ښځه سره نه دي برابر. الله بل ځای کې فرمایي افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون، آیا هغه څوک چې مؤمن وي او هغه څوک چې نافرمان وي لا یستوون برابر نه دي. نو چې نه فاسق او مؤمن سره برابر دی، نه ښځه او نر سره برابر دي، او دیموکراسي او جمهوریت والا وایي چې نه د ښځو او د نر حقوق یو شان برابر دي. د حقوقو بچیه ته حق پیژنې، الله او رسول حق نه دی پیژندلی، ښځې ته حق نه دی ورکړی. زمونږ اسلامي شریعت کې خو د حیوان حق هم شته. د حیوان دوی حقوق دی انشاءالله چې موږ به د هغې سلسله هغه ټول ذکر کړو، حتی چې حشراتو ته هم حق ورکړی دی. الله د الله حق شته، د رسول شته، د صحابه کرامو شته، د ښځې شته، د نر شته، د کافر حق شته، دارنګې د حیواناتو حق شته. او په جمهوریت او دیموکراسۍ او د دوی په نظامونو کې خو بیا د یو حق هم نشته، صرف دوی حق د ښځې دې ته د ښځې حق وایي چې بس بې حیایي کې فحاشي عریاني ته غواړي، دغې ته حق وایي. بل ځای کې الله فرمایي افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، پس وبګرځو موږ مسلمانان په شان د مجرمانو ګناهګارو، څه شوي تاسو څرنګه حکم کوي، تاسو څنګه فیصلې کوئ؟ دا کیدی نشي چې موږ مجرمان په شان دغه صحیح مسلمانانو وګرځو. بل ځای کې الله فرمایي ولیس ذکر کالانثی، سړی په شان د ښځې نه دی، سړي اوچت مقام دی. الرجال قوامون علی النساء، دوی وایي ښځه او سړي یو شی. دا د جمهوریت د کفر غټ دلیل نه دی، د دیموکراسۍ د کفر لوی دلیل دی. 14 نمبر کې دوستانو چې جمهوریت او دارنګې دیموکراسي موږ ومنله نو ضرور به موږ د کفر دفاع کوو، حالانکه دا د کفر دفاع په خپله کفر دی. ځکه تاسو ته پته ده چې اوسني مرتد چې کله په جمهوریت کې داخل شو دا نام نهاد مسلمانان نو یو بل سره یو ځای کېږي. افغانستان کې به تاسو ته پته وي چې ځان ته حزب اسلامي ویلې، هغه یو وخت کې هغه دوستم مرتد سره یو ځای شو. دارنګې پاکستان کې تاسو وګورئ دغه مردار نجس کافر زندق فضل شیطان یا بل مرتد قاضي یا نور ځان ته اسلامي بنیادګران وایي چې په پاکستان کې اسلامي تنظیمونه لري، هغه کله د نېشنل کافر سره یو ځای شي، کله د پیپل مرتد کافر سره یو ځای شي او حکومت جوړ کړي، نو ضرور د هغه کفر نه دوی دفاع کوي. آیا دا کفر نه دی؟ بس یې دومره کفر کنه. خو لیکن اکثر خلک په دې باندې نه پوهېږي، کفر او اسلام بالکل د سره پیژني نه. نو لهذا 14 د کفر دلیل د دوی دا دی چې کله ته ورګډ شي دیموکراسي او جمهوریت کې نو بیا د کفر دفاع هم کې، د کافرو دفاع هم کې، او د کفر نه دفاع، د کافر نه دفاع خپله کفر دی دوستانو. 15 دلیل دوستانو په جمهوریت او دیموکراسۍ کې ولا او برا بالکل ختمیږي. زمونږ اسلام په یو اساسي رکن باندې ولاړ دی چې هغه د ولا او برا ده. دا ډیره بهترینه موضوع ده. په دې باندې الحمدلله موږ 3 درس وکړو. نو چې کله دیموکراسي دی ومنله، جمهوریت دی ومنه، نو ولا او برا ختم شوه. کافر سره به دوستي کې، د کافر سره مینه او د هغه په احترام کې، او په دې باره کې قرآني نصوص او ډېر نبوي احادیث شته دي چې هغه موږ ذکر کړي دي چې د کافر نه به براعت کې، کافر ته به کافر وي، د مسلمان سره به دوستي کې. نو په جمهوریت او په دیموکراسۍ کې به خبره برعکس ده چې څوک تاسو په پارټۍ کې او چا جمهوریت منلی او دا ستا ورور دی. اگر که اوباما وي، نو اوس زرداري، کرزی، بېشرفه، اوباما دا ټول ورونه دي سره، ځکه جمهوریت یې منلی او د دوی سره په څنګ کې به لاندیني کسان چې چا زرداري منلی دی دا بیا د هغوی ورور دی. لهذا دغه اسلامي تنظیمونه چې ځان ته جمهوري اسلامي وایي دا بیا ټول د اوباما ورونه دي. د دې وجه نه دوستانو بیا په جمهوریت او دیموکراسۍ کې یو بل ته به کافر نه وي، حالانکه کافر ته چې کافر نه وي من لم یکفر الکافر شک فی کفره فهو کافر. څوک چې کافر ته کافر نه وایي دا په خپله کافر دی،
نو کافر ته به کافر وي، ابراهیم علیه السلام کافر ته کافر وي، لکه کفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. او الله نبی رسول الله صلی الله ته فرمایي قل یا ایها الکافرون، ورته چې کافرانو. نو دی وجنه دشمنی او براعت به ورته ښکاره کې، لیکن په جمهوریت او دیموکراسي په منلو سره به دا ختمیږي. نو لہذا لوی رکن د اسلام د شریعت چې هغه په ولاړ دی، ولا او برا دوستی او دشمنی هغه په جمهوریت سره او دیموکراسي سره ختمیږي. ځکه چا سره دشمنی کول نه شي، او ځکه جمهوریت د دیموکراسي ده. 14 نمبر کې دوستانو په جمهوریت او دیموکراسي کې د اسلام او کفر اتحاد وي. ځکه چې کله دیموکراسي دی ومنله نو د کفر د سپکو غنولو به تیر شي. کفر به سپک نه غني، لکه هغه ستا فرنګ دی، باقاعده به سره تړونونه کوي چې الکه راځي چې حکومت جوړ کو. نو دې وجنه هغه ځان ته چې نام نهاد اسلامي تنظیمونه وي، هغه ایسته دي کافرو سره یو ځای شي اتحاد وکړي. نو مطلب دا شو چې کفر ومني، حالانکه اسلام جدا دی، کفر جدا دی. د 14 دلیل. ولسم دلیل دوستانو د جمهوریت او د دیموکراسي د کفر دا دی چې کله د مسلمانانو په بیت المال باندې دغه کافر مسلط شي، نو دی به په خپل تنظیم باندې دغه مال تقسیموي، حالانکه دا د الله د بیت المال مال دی. نو په کار ده چې په هغه کې دا تقسیم شي. تاسو نن د افغانستان او د پاکستان بودیجه وګورئ، حالانکه دا د مسلمانانو مالونه دي، ولدا کافری ختمي او په خپل تنظیم په دغه مرتدینو باندې ویشه او په هغه باندې تقسیمي، په هغه باندې مصرفي. نو په جمهوریت دیموکراسي کې دا فایده وشو چې نن غریب داسې ګرځي چې در بدر خاورې په سر، او دغه یو څو مرتدین دي چې هغوی دغه ملک په بیت المال باندې مزې او چرچې کې، هم په افغانستان کې، هم په سعودي کې، هم په ټولو اسلامي ملکونو کې ځان ته اسلامي وایي. نو چې کله د دیموکراسي په دغه مزخرف او طاغوتي نظام کې شمولیت او دخول سړی ترلاسه کړي، نو بیا نو ښه په ښکاره توګه بس دغې ته خبره جوړه شي چې مالو وهي. نو تاسو ګورئ نه ویله وایي کابل بانک وایي چیشه شو، دیواله شو، پیسې ترې پټې شوې، حالانکه دا خو د خلکو پیسې وي، دي خنزیرانو پیسې خو نه وي. نو دا دې وجه نه چې جمهوریت او دیموکراسي کې دا کارونه ټول موجود دي. 18 نمبر کې دوستانو کله چې دیموکراسي او جمهوریت زور واخلي، نو خوش اخلاقی ختم شي، رښتیا ویل ختم شي، دارنګې وفا کول په وعدو باندې دا ټول ختم شي، دروغ، دارنګې رذالت، خراب اخلاق، مداهنت، چپړوسي، ټګي دا غي منځته راشي. دا سیاست نن وخت دا ټول دروغ ویل، کفر کول، دې ته د سیاست وایي. نو چې کله د جمهوریت راشي رښتیا ختم شي، دی بیل فساد او دی بیل کفر دی دوستانو. 19 نمبر کې چې کله سړی جمهوریت او دیموکراسي ومني، په هغه کې کبر او غرور راشي، ځکه دا طاغوتي نظام چې په موږ باندې مسلط دی، تاسو ګورئ څومره تکبر دی خلکو کې دی. او کل حزب بما لديهم فرحون، هر یو ډله چې دوی څخه ده په خپل دین او په خپل قانون باندې چې شي کوي خوشاله وي. الحمدلله وایي موږ جمهوریت ته باید ترقي ورکړي شي. دغه فضل شیطان مرتد نه دی، دا کله کله په تقریرونو کې وایي باید جمهوریت ته ترقي ورکړي شي، جمهوریت ته وده ورکړي شي. نو دغه کفر دی، بس مرتده. 20 نمبر کې دوستانو چې کله جمهوریت مونږ اومنو، دیموکراسي مونږ اومنو، نو ګویا کې مونږ اقرار وکړو چې د ټولو انبیاو را لېږل دا عبث دي، ځکه چې قانون دا دیموکراسان جوړولی شي، او دارنګې حق د قانون دغه پارلمان او اسمبلۍ ته ورکړی شو. نو د انبیاو علیهم السلام را لېږل چې زموږ د هدایت دپاره الله را لېږلي ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، او دارنګې چې زموږ د هدایت او د خیر دپاره الله را لېږلي، نو ګویا کې دا ټول عبث شو. نعوذ بالله، دوی ټول ځانونو ته انبیا ویل، ځکه چې دوی هغه د قانون د جوړولو حق ځان ته ورکړو. د نبوي هغه کوم قانون چې الله موږ ته را لېږلی دی د اسلام دین، دا ټول ګډوډ کړو، ختم یې کړو. لہذا د جمهوریت او دیموکراسي په منلو کې دوستانو عین دا اقرار دی چې ټول انبیا نعوذ بالله په ناحق راغلي، او د هغوی د هغه عقیدې، د هغوی د هغه دین، د هغوی د قانون نه منلي په دې کې دوستانو. دا غټه تبعی ده. الله دې موږ وساتي د جمهوریت او د دیموکراسي نه او د دې د عقیدې نه. 21 نمبر کې دوستانو
کله چې موږ جمهوریت او دیموکراسي ومنو نو خلک دې ته مجبور شو چې په اسلامي عقیدو کې دارنګې په شریعت کې شک وکړي چې هلکه ولې دا پخوا دا نو دا جمهوریت خو نه دا دیموکراسي خو نه وه نو آیا د خلکو فیصلې په څه کولې دا نظام په څه چلېده یو شک شوبه سړي ته پیدا شي لکه نن وخت کې بعضې خلکو ته دا شک شوبه پیدا کېږي چې ولې دا اسلام پخوا نه حالانکه الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو ته دا دین 1400 کاله مخکې غوره کړی دی دا د فیصلو دین دی ان الحکم الا لله الله فرمایي فإن تنازعتم في شيء فردوه الى الله که تاسو معمولی تنازع ستاسو منځ کې راغله نو الله او رسول ته رد کوي هغه به فیصله کوي دغه شریعت کې فیصلې شته دارنګه الله سبحانه وتعالی فرمایي چې اولم یکفهم ان انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم آیا دین انسانان ته دا کافی نه ده چې ما نازل کړی دی دا کتاب په تا باندې چې دوی کې تلاوت کیدی شي بل ځای الله فرمایي ما فرطنا فی الكتاب من شيء په دې قران عظیم شان کې ما هیڅ شی نه پرې مگر د خلکو ته مونږ بیان کړی دی بل ځای الله فرمایي وانزلنا الیک الذکر ای پیغمبر دا کتاب په تا باندې نازل کړی لتبین للناس ما نزل الیهم دې لپاره چې ته بیان کړي هغه څه چې دوی ته بیان شوی دي د هغې وضاحت دی خلکو ته وکړي نو دوستانو قرآن او حدیث د احکامو په لحاظ باندې دارنګې د قانون په لحاظ باندې دارنګې د هر هغه کار چې د مسلمان پکې فایده او دارنګې د جهنم نه هغه لاره بندېدل وي او د هغې اسباب یې موږ ته بیان کړي چې ګوره په دې باندې ځان جهنم ته مه غورځوئ دا کارونه وکړئ تاسو به الله جنت ته بوځي دا ټول په قرآن او حدیث کې شته نو دا یویشتم د کفر د دغه جمهوریت د کفر دلیل دی چې ګوره اسلام کې شک اچي زمونږ او ستاسې عقیدو کې شک اچي چې ګوره دا پیغمبر چې تیر شوی صحابه تیر شوي دي او هسې زندګي کړې ده او صرف شپې سبا کړي دي حالانکه هغوی په اسلامي طرز باندې زندګي کړې ده د اسلام په قانون زندګي کړې ده دا خبره غلطه ده دا د دوی د کفر خبرې دوستانو نه یویشتم دا کفر هم بس دی د جمهوریت او دیموکراسۍ چې زمونږ او ستاسې په اسلام کې شک اچي دوستانو زمونږ او ستاسې په عقایدو کې شک اچي دارنګې دویشتم نمبر کې دوستانو د الله حاکمیت نه منل په دې جمهوریت او دیموکراسۍ کې ځکه د دې اساس مخکې مو وویلې چې په اکثریت بنا دی د الله حاکمیت په نه منلو ولاړ دی او دغه نظام د ولسی جرګې او د مشرانو جرګې چې سنا ورته وي پارلیمنت ورته وي دا قوانین سیکولریستي او علماني دي ټول پکې مرتد ناسي نو که څوک دغه نظام په ټاکنو کې په انتخاباتو کې په دې باندې ګډون کوي چې په دغه مجلس کې به د کتاب او د سنت قانون نافذ شي دوستانو داسې وهمي خبرې دي اسې خیالات دي نه څوک د سره قبلای نه د سره مني تاسو وګورئ چې جمهوریت او دغه دیموکراسي د کله نه شروع شي د کوم ملک اسلام راغلی تاسو وګورئ ته به د غل نه لاس پرې کړي غلا کړی د خپل حق دی خپل کار وکړي جمهوریت د ازادي ده چې څه کوي هغه کوي کنه اول سره ته دا کفر کړی دی چې د سخت دی وسکړی چې ته جمهوریت دی منلې دی جمهوریت دی منلې تعالی ته څنګه اسلامي قانون راولي بل ان الغايه لا تبرر الوسيله غایه چې ستا اسلام راوستل دي وسیله کې ورته کفر وکړو چې دا جمهوریت دی نو لہذا دا خبره بالکل ناجایزه غلطه خبره ده موږ تاسو دوستانو شریعت دلیل وګورو نو دا موږ ته ثابت شي اذا څوک چغې وي چې موږ د انتخاباتو د لارې دغه راولو اسلام راولو دا اشي د خر بچي دي خوش دروغجن دي دا مرتد دي ځان صرف کرسۍ ته رسوي دا اسلامي نظام نه غواړي بلکې ځان اسلام آباد ته رسول غواړي ځان کابل ته رسول غواړي دا دروغ وي ټول نو په جمهوریت او دیموکراسۍ کې دوستانو حاکمیت دا چا لروي دغه خلکو لروي اگر که کافر هم وي او په اسلام کې به حق د حاکمیت صرف د الله دی ان الحكم الا لله امر الله تعبد الا اياه دارنګي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون دا ټول دلایل په دې باندې دي چې د حاکمیت حق د فیصلو حق د تحاکم حق دا صرف د الله دی هغه شریعت ته فیصلې وړل کیږي درویشتم دوستانو کله چې موږ تاسو جمهوریت او دیموکراسي ومنو دا عین د اسلام سره ټګي کولی او هغه اسلامي دعوتګران چې په دیموکراسي نظام کې د شاملېدو لپاره کار کوي او غواړي چې پکې شامل شي او دغه نظام وچلي دا خو عین د اسلام سره ټګي کولی دا مطلب چې په اسلام کې قانون نشته یا اسلام د لارې اسلام نه راځي نو دا خو عین ته اسلام نه منې لهذا دا کفر دی بسته چې اسلام دی ناقص وګڼو اسلام دی ناقص وګڼو لہذا دا خبره بالکل د کفر ده نو
دا 30 نمبر کې 30 نمبر کې دوستانو اسلام بدلوي چې کله سره دیموکراسي راولي جمهوریت راولي پاغي باندې عقیده راولي او هغه خلکو ته نشر کوي هغه ته خلک دعوت کوي نو دا عین اسلام بدلوي چې کله د اسلام بدل کو نو الله بل دین نه قبلوي و ما یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه الله فرمایي چې د اسلام نه بل دین غوړه کو هرگز به دغه دین د نه قبول نشي اسلام دین نه بل بهترین دین کوم دی چې موږ تاسو وایو چې دا قانون صحیح نه دی دا قانون صحیح دی دیموکراسي او جمهوریت خو د خواهشاتو دین دی دا په خواهش باندې ولاړ دین دی دوستانو د دې وجه د جمهوریت او د دیموکراسي په خوښولو سره دا اسلام بدلولي 15 دوستانو د قرآني نصوص او د نبوي احادیثو صفا مخالفت کولی په جمهوریت منلو سره دا رنګ په دیموکراسي منلو سره اوس هغه دا چې د کفارو سره د هغوی په کړوړو په ژوندون کې دا رنګ په لارو چارو اخلاق او عادت او نظامونو کې ورته موږ تاسو ته الله او رسول امر کړی چې دې سره به تاسو څنګه مخالفت کوئ په هر عمل کې چې يهود نصارا کافر کوي په هر کار او په هر قولی او عملی کې باید موږ تاسو ته غوي مخالف وسیګو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من تشبه بقوم فهو منهم چا چې د يهود نصارا سره مشابهت وکړي بس دا به داغوی د ډلې اوس جمهوریت هغه مني منګه مو لہذا موږ يهودي نصارا مني منګه منو نو موږ نصارای سیکانی مني منګه منو نو موږ به سیکانی د دې وجنه دوستانو په جمهوریت او دیموکراسي کې د يهودو نصارا او سیکانو او دارنګ صلیبیانو سره مشابهت دی او رسول الله وایي چې من تشبه بقوم فهو منهم چا چې دا کوم سره مشابهت وکړو دا غي ځان مشابه کتاب داغو د ډل نوي شپږشتم نمبر کې دوستانو د کفارو حکومت په ځان باندې راوستلی په دیموکراسي او جمهوریت کې اوس وګورئ په ټوله دنیا کې يهودو نصارا او ته صلیبیانو ته دغه کافرو ته جمهوریت قبول لري چې کله جمهوریت نه هغه ملک نه پریږدي تاسو نن وګورئ د سومالیا حال چې مجاهدین لګي د اسلامي نظام لپاره کوشش کوي د افغانستان حال وګورئ نه دوی نه پریږدي دوی ته دهشتګرد وي او جمهوریت نه مني بعض مرتد لاوي او طالبان او القاعده دی وسله په ځمکه کې د اساسي قانون دی ومني دا رنګ د پاکستان مرتد څوي او قانون دی ومني قانون ته د غاړه کې دی را دي شي زمونږ ورونه دي مطلب دا چې د کفر په ومنه زمونږ ورور دی اساسي قانون چې دی ومنه یا د لړمیکالي د پاکستان د کفر قانون منه خو بس کافر شو دوی غټ دلیل دی دا ور داخل په دی باندې نه پوي دا غټ بیوقوف او جاهل خلک دی لکه دی خبر د سوچ کوي چې دی وایي چې دا قانون دی ومني ولې دا اسلام موږ نه دی منلی دا مسلمانۍ موږ نه کوو دا اسلام قانون نه دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم 1400 کاله مخکې رالیږلی شوی شریعت دا قانون نه دی چې ته وایې چې دا ومنه الله افسوس خبره ده به په ټي وي کې کله طالبان نشر کوي دا تسلیم شو په کول تلری کې جانماز ولور کې کله ول قرآن لاس کې ورکی معنا دا چې دا جهاد دی کو د کفر کار دی زمونږ په نسبانه دا د مرتد دی ښه اگر که طالبان نه دی مرتد شو چې څوک د حکومت ته تسلیمي په اسلام کې نشته که قانون دی ومنه اساسي او یا د لړمیکالي قانون د پاکستان ومنه یا د بل وزیر دستور ومنه بس کافر د اسلام نه خلاصي نو شپږشتم دوستانو د کفارو حکومت په ځان باندې راوستلی چې کله دا قانون منه ویشتم نمبر کې دوستانو هغه دا چې دیموکراسي د شورا صحیح مفهوم او حقیقي معنا مسخ کوي ځکه د اسلام بنیاد په شورا باندې دی چې شورا به کسان منتخب کوي شورا به څوک هغه علماي لیکن برعکس په جمهوریت او په دیموکراسي کې بیا د شورا صحیح معنا مسخ کوي ځکه دوی به پارلمان جوړي پارلیمنت جوړي هغه فیصله کوي د چا د رئیس جمهور لیکن په اسلام کې به شورا ده چې هغه به مؤمنان به وي عادلان به وي او علما به وي هغه به یو سړی منتخب کړي نو د شورا او د انتخاباتو منځ کې ډیر فرق دی خو بعضې مرتد عوامو ته وګوره صحابه کرامو ووټونه نه اچولي هلکه هغه ووټ نه و شورا وه او بل مخامخ ناستو رای به یې واخیستلې وروره ته څوک خوښې هغه به وایي ته څوک خوښې نو دغې ته شورا د حل او عقد چې ویلی کېږي د اهل حل او عقد لکه هغه شپږ کسیزه شورا وه د عمر فاروق په دور کې نه ښکاره ناستو صندوق یې نه واچولی بل مرتد پکې نه و ناست ادارنګي ګیرخېلي برتخېلي پکې نو د خارج نه لاسپوڅي راوستي نو چې هغه تیار راوستي چې ها وټي ولاس کوي صندوق ته نه ویخه صحابه کرام سره صندوقونه نو کېره صندوق یې رایا چول اخکاره خبره وکوله شپږو علما براجم شو د صحابه کرام یو عالم به منتخب کو چې ورته شولې خبره خلاص دا اوسم کې دی شي دا خبره غلطه ده
نو د دې وجه نه 28 نمبر کې د شورا صحیح معنا مسخې دوستانو جمهوریت او دیموکراسي منلو سره. د دې وجه نه دوستانو چې موږ سوچ وکړو په دیموکراسي او په جمهوریت کې د شورا او د دیموکراسي ډېر فرق دی. یو فرق دا دی بنیادی حق چې په شورا کې حاکم یوازې الله دی، لکه چې الله فرمایي ان الحكم الا لله، نه دی حکومت او دارنګي حقدار د فیصلو صرف یو الله دی. او په دیموکراسي کې دی په خلاف به شي کفر نظام وي، ځکه هغه حاکم وي، قانون وي، عوام وي، ځکه عوام د قانون هغه مصدر ګڼل کیږي. دویم نمبر کې دوستانو شورا په اسلام کې د هغوی اجتهادي مسایلو د لپاره وی چې په هغه کې نس نه وي. مثلا شپږ کسیزه او کسیزه د علماو شورا ده، یو فیصله راغله چې قرآن او حدیث په هغه کې ساکت دي، قرآن او حدیث کې مسله مثلا ظاهره کې نشته، نو دغه علما به فیصله کوي، اجتهاد به کوي، یو مسایل حل به راوباسي. لیکن دیموکراسي به جمهوریت به دې په خلاف دی، ځکه چې دغه نظام بنسټ به په څه باندې دی؟ په اکثریت باندې. اکثریت کاره فیصله وکړه، اگر که قرآن او حدیث خلاف هم وي ویله که دا قانون وي دی پاس کوي، وایي دی څوک چې دی قانون پاس کوي، دا څه شي؟ دا څه مرتد دی. دریم دا چې په اسلام کې شورا په هغو ذواتو پورې مختصه ده چې هغه د حل او عقد خاوندان وي، علم لري، دیانت لري، په خلکو کې غوره کسان وي، دیندار وي، تقوادار وي. لیکن په دیموکراسي او جمهوریت کې به داسې نه ده. دیموکراسي او جمهوریت کې هغه کس مخکې وي چې ښه مرتد وي، لوی خنزیر وي، امریکا ښه هلته لوبولی وي، امریکا ښه چارج کړی وي، یهودو ښه چارج کړی وي، لکه کله زرداري چارج کړی دی، دارنګې کرزی چارج کړی دی، مخکې بې شرفه چارج کړی په پاکستان کې، کله فضل شیطان چارج کی، کله کاغذي چارج کی، کله بل مرتد. نو په شورا او په دیموکراسي کې دوستانو او دارنګې په دې جمهوریت کې ډېر فرق دی دوستانو. نو دا غلطه خبره ده. درې وجونه دوستانو جمهوریت او دارنګې دیموکراسي ځکه کفر دی چې شورا ختمي. د شورا غ صحیح معنا لري کوي، حالانکه شورا د دیموکراسي سره د درې توپیر لري او د درې فرق لري. اته 8 نمبر کې دوستانو دیموکراسي او جمهوریت چې کله موږ ومنو نو ګویا کې موږ د الله سره جنگ شروع کو، ځکه د الله د دین نه وته، د الله د دین سپکوالی وکړو، موږ د الله په دین باندې موږ څه وکړو؟ هغه تمسخر وکړو، ټوکې ورپورې وکړي. ځکه چې دا مو ویل چې د الله دین کې دا نشته، د الله دین کې دا نشته، لهذا الله دین خو پوره دی، خو لیکن موږ د هغه د دین سپکاوی وکړو، ځان ته بل دین غوره کړو. مخکې آیت موږ ولوسو ومن یبتغي غیر اسلامي دین فلن یقبل منه. اسلام خو داسې دین دی چې هر څه پکې موجود دي. الحمدلله د بشر د انسانیت یو لارښود دین دی. د الف نه تر یې پورې داسې مسله بنوي چې په قرآن کې بنوي، په حدیث کې بنوي. دا خو زموږ استاد چې دغه زمانه د بعض جاهلو خلکو خبرې دي چې اسلام کې دا مسله نشته، دا نشته او دا نشته. ولې نشته؟ هر څه شته، نشته ویلې نه دي، تی وینه نه. اوس دلته نن سبا مکتبونه دي، سکولونه دي، کالجونه دي، فاکولټي دي. د الف نه تر یې پورې ته نه اسلامي احکام ښیي، نه ورته قانون ښیي، بلکې همدغه د کفر خبره ورته ښیي. ابن سینا دی، اوباما دی، پلانې دغه صفتونه کېږي. نو ته په اسلام باندې څه پوهېږي؟ کله اوس موږ ګیره سپینه شوه، موږ خو دا وانه ورو، ستا ګیره په څه شي کې سپینه شوه؟ په دوکان کې سپینه شوه، په دې خانه کې ګیره دې سپینه شي. تا خو اسلام د سره پېژندلی دی نه، ته د اسلام د کلمې هغه شرایط نه پېژنې، نو ته به اسلام څه وپېژنې؟ نو مطلب دا دی چې دیموکراسي او د ووټونو په نظام کې د مسلمانانو ګډون کول د دیموکراسي د پلویانو په کفر کې د زیادت ټینګولو باعث ګرځي. دا د هغوی دین ته تقویت ورکولی کېږي، د هغوی د عقیدې ته تقویت ورکولی کېږي. دغه نظام چې د دوی دین ګڼلی کېږي دوستانو، هغه منل عین داسې دی لکه چې الله د شریعت نه انکار وکړي. دا 28 نمبر کې دوستانو د اسلامي تنظیم راز افشا کولی په جمهوریت منلو کې. دا بعضې نامنهاد اسلامي تنظیمونه چې کله شامل شي نو دغه کافر بیا دغه اسلام چې کوم اسلامي تنظیمونه دي او د اسلام کوم رازونه دي هغوی ته افشا کېږي. د دې وجه نه چې د مسلمان د کافر سره ګډ اوسېږي، د مسلمان راز کافر ته افشا کېږي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دینه منې کړی چې تاسو به یو ځای اوسېږئ هم نه.
بل حدیث کې راځي لا تتراءى نارهما چې یو بل باید اور ونه ګوري دونه لري به اوسېږي. مختلطه زندگی رسول الله دا غینه منې کړی چې د کافر سره به یو ځای نه اوسېږي، ځکه ستا کلتور ستا عنعنې ستا هغه اسلامي دغه ته عقیدې ته زیان رسېږي په دې باندې. 30 نمبر کې دوستانو په جمهوریت کې بې اهل ته چې هغه اهل دغه کار نه هغې ته وظیفه سپارلی کېږي، کار سپارلی کېږي. او حدیث کې راځي چې کله اذا وسد الامر الى غیر اهله فانتظر الساعه، کله چې کار غیر دین ته وسپارلی شو، غیر اهل ته وسپارلی شو، نو بس د قیامت انتظار کوو. تاسو وګورئ آیا دغه پارلمانونو کې چې ناست دي، دغه بېدینه مرتد، دغه اسمبلو قومي او صوبایي اسمبلو کې چې ناست دي، آیا دا په اسلام خبر دي؟ آیا دا اسلام پیژني؟ دا موږ له اسلام راولي داسې بېدینه خلک. نو لهذا دا اهل نه دي چې دا ځین ته ورسېږي، خو دا غاصبین دي، د یهود نصارو غلامان دي، راغلي دي په زور یې موږ نه دا ځینې نیولي. انشاءالله دا به د جهاد په واسطه باندې به د دغه خلکو ازاله کېږي، دوی به مردارېږي او د دوی ځای به انشاءالله اسلامي تحریک نیسي او دارنګه اسلامي خلافت به الله راولي او دا مرتدین به الله د دې طالبانو د مجاهدینو په لاس باندې انشاءالله ختمي. او الله دې مدا وکړي چې داسې وشي او الله دې زموږ دا دعا قبوله کړي. دا د جمهوریت او د دیموکراسۍ په حق له 30 دلایل چې دا کفر دی، دا د اسلام نه وتل دي، دا بېدیني ده، دا دهریت دی، دا لادینیت دی، دا علمانیت دی، دا د اسلام نه وتل دي. نور به انشاءالله په آینده کې بیا ذکر کوو. الله دې موږ او تاسو د جمهوریت او د دیموکراسۍ نه وساتي او الله دې موږ او تاسو ته صحیح عقیده را نصیب کړي. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.